Action. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum. Zaid Naik Khan. Da wa khunga de aur drama pe set bani maujood hu. Dera behtareen drama da der behtareen script aur sarwar sar der cast pe. Us bata suda ta post ko is da drama pa kam channel bani da pa kam platform bani da. No da de jawab bas dar kum. Sanga jita suda pata da nan sab social media do de har sare koshish kai chi mang pa social media bani sab content work ko. Aur nan sab udum channels create shividi for daily basis bande drama release ki nu da shan zamanga yo malgari khpal hasa kade da aw yo channel create kade da chinu mere aph productions padi channel bande ba zamanga drama release ki inshallah de rezar aur sara sara di ke bata us tade bandawar content bilavi ki di ke ba music bhi di ke ba dramas bhi di ke ba short movies bhi di ke ba telefilms bhi behtareen content mayari content hogi سنگا چیتا سو زما پاسٹ کی کمی ڈرامے کتلی دی او اسم گوری او مالا خب فیڈ بیک راکا وی نو یقینا چی ز دی چینل پہ حق لتا سرا خبر کوم نو دا واقعی چی او معیاری چینل دی نو تا سو ٹھوڑا تا خواست دی چی دا چینل تا سو لائک کئی سبسکرائب کئی او نور ملگرو سرا شیئر کئی چی دا خواندورو ویڈیوز نا خواند واخلی یو زل بیا تا سو تا یاد گرنے در کوم چی دی چینل دم دی اے پی ایچ پروڈکشن نو تا سو ضرور لائک کړئ نیک بھائی یار مو تخن کا کمنٹ سی کوي د نیک ډیر خټ رامي یغه بارے کې سوال غوړ دنه خصوصي سو خبره والے دا اصل کې دا د دې ملګرو مینا دا لکه زما خو په پاس کې سٹارټ اپ سو د پی ٹی وی نه او خیبر نه دا چې بیا اردو پروډکشن شو ټیلی فلم شو تھیٹر تل تلاڑا ما ریڈیو شو ڈبنگ شو لکه هر پلیټ فارم باندې الحمدللہ ما تارکو اوس ریسنٹلی چې کوم مونږ ګورو نو یوټیوب یو ډیر زبردست پلیټ فارم دی زموږ ټول آرټستانو لپاره لکه مطلب بعض اوقات به زموږ آرټستانو دا ګیله کوله چې را موږ ته موقع نه ملاویږي نو اوس خو پلیټ فارم کولاو دی هر سړی راتلی شي او کار کولی شي چا کې ټیلنټ چې چا کې هډ ګټس وي اب خپل ټیلنټ شو کوي نو زه تاسو ټولو ته وایم چې اول کتا سو وای شیرا مانه خو ایکټر ټول شنو تاسو بس تکړه کوي خپل چې کوم زموږ سینیئرز دي دا غي سره کینې هغه نه ستکړه کوي ایکسپریشن ستا وای ډایلوګ ډیلیوري ستا وای فوټ ورک ستا وای پدی باندې ځان کوی وای نو ان شاء الله تاسو به وخت وخت باندې پروموټ کیږي کریکٹر بلډینګ بم کیږي نو دا خو تاسو د ټول مینا ده چې زموږ ډرامې تاسو خو خوي خدا ده چې زه کوشش کوم چې ښه سکرپټ وي ښه کاسټ وي ښه ډایرکټر وي نو یقینا چې دا هغوی کوشش دغه وي چې ښه کنټینټ راوړي ښه پروډکشنز د هغې لپاره کار وکړي نو دا زما خو بذات خود زه سم نه یم دا استاذ مینه ده چې بس تاسو مال مینه راکوي او زه به همدغه کوشش کوم چې معیاري کار وکړم هر ډرامې لاندې ما ته دا کمنټ راځي چې یاره نیک پکې وساتئ هیرو کریکټر کې نیک وساتئ نو انشاءالله انشاءالله بس دغه ډرامه چې ده دا به پی پی ایچ پروڈکشن باندې راځي او دا یو ډرامه بنی ان شاء الله دا ومنګه ریګولر ان شاء الله دې چینل لکار کو ډیره مننه الله مزه تو کا خوشاله او آباد اوسې مننه